د تو مهمو خبرونو سر ټکی. د افغانانو خپل منځي خبرو ته له نږدې کېدو، د امریکایي سرتیرو د وتلو تر محدودېدو. ټرمپ د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو تر ترسروي پورې افغانستان کې د دغې هېواد د 4000 سرتیرو ساتنې سره هوکړه کړې. د سولې بهیر کې د سیمې او نړۍ هېوادونو د ملاتړ ترلاسه کولو لپاره د کابل هڅې. راتلونکې اونۍ به افغانستان د درو سترو ناستو کوربهتوب وکړي. د افغانستان اسلامي جمعیت ګوند مشرتابه کې ژورې نندرۍ. د رباني ګوښه کېدل د جمعیت ګوند برخلیک کوم لوري ته بیایي؟ دنیا هم حکومت به رسمیت شناخته. چه دلیلی وجود داره که ما اپوزیسیون باشیم؟ سلامونه. د دولسو خبر کې له ما خاطره صفی سره تم شئ. بس هم بشپړ خبرونه. د امریکا د مشرانو جرګې د وسلهیزو چوپړتیاو کمیټې مخکې تر دې چې ډونالډ ټرمپ افغانستان څخه د دغې هېواد ځواکونه وباسي ډېر شرطونه ایښي دي. د دغې کمیټې لخوا د دغې هېواد د ملي دفاع جواز قانوني سمونې تصویب شوي چې پر بنسټ یې ښاغلی ټرمپ اړ باسي چې له ټاکلې کچې په کم شمیر د ځواکونو لږوالی نه باید امریکا کې د ترهګریزو عملیاتونو د ځپنې لامل شي. له دې سره مهاله یو شمیر امریکایي چارواکي وایي چې ډونالډ ټرمپ د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو تر ترسروي پورې د دغې هېواد د 4000 سرتیرو ساتنې سره هوکړه کړې. نوموړی په پام کې لري د دغې هېواد 4000 نور ځواکونه له افغانستانه وباسي. بل لوري د امریکا د ولسي جرګې یو شمیر غړي خبرداری ورکوي چې امریکا نه باید افغانستان څخه خپل ټول سرتیري وباسي. اوسمهال کابو 8400 امریکایي سرتیري افغانستان کې میشت دي. بل لوري پاکستان کې د امریکا سفارت د زلمی خلزاد په حواله لیکلي چې دولت او طالبان د افغانانو خپلمنځي خبرو ته نږدې شوي دي. دغه راز ښاغلي خلزاد ویلي چې ټاکل شوي دغه خبرې نږدې راتلونکي کې پیل شي. د افغانستان حکومت راتلونکې اونۍ کې د سیمې او نړۍ هېوادونو پام راړولو لپاره د سیمې او نړۍ د څو لویو ناستو کوربهتوب کوي. د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې دغو ناستو کې به هڅه وشي څو د سولې بهیر د افغانانو خپلمنځي خبرو پیلېدو څخه د سیمې او نړۍ هېوادونو ملاتړ ترلاسه شي. له دې سره د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هم زلمی خلیزاد سره لیدنه کې د افغانستان له مشرانو غوښتي دي څو په دې برخه کې رامنځته شویو فرصتونو څخه غوره ګټنه وکړي. ستونزمنه خو د افغانستان سولې لپاره برخلیک ټاکونکې اونۍ. په دې اونۍ کې د سولې اړوند کږې وږې او بین الافغاني خبرو پورې ټولې خبرې تړل کېږي. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې راتلونکې اونۍ به د افغانستان حکومت او طالبانو مستقیمو خبرو لپاره څو سیمه ایزې او نړیوالې ناستې د افغانستان په کوربهتوب سره ترسره شي. د سولې بهیر څخه د سیمې او نړۍ ملاتړ د دې ناستو اصلي موخې ویل کېږي. د افغانستان حکومت هم په ښکاره پریکړه لري چې تر دوه راتلونکو ورځو پورې 15000 طالب زندانیان خوشې کېدو بهیر هم تکمیل کړي. درېیمه مهمه غونډه چې د افغانستان په نوښت جوړیږي د سولې په تړاو د نړۍ په سطحه د اجماع د تقویت او ملاتړ غونډه ده چې د نړۍ د لویو هېوادونو او افغانستان سره په تیرو 19 کلونو کې د بسپنه ورکوونکو 19 هېوادونو د استازو په ګډون د راتلونکې اونۍ د پنجشنبې په ورځ د ویډیو کانفرانس له لارې جوړه سي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیزاد سره په لیدنه کې د افغانستان رهبرانو څخه غوښتنه کړې چې د سولې له بهیر څخه لاسته راغلې زمینې څخه ګټه پورته کړي، د دې بهیر لپاره ګامونه پورته کړي تر څو پورې بریالی شي. د پاکستاني ارشاد ډیپلومات همدارنګه هیله څرګنده کړې چې د زندانیانو خوشې کېدو بهیر ژر تر ژره پوره شي تر څو بین الافغاني خبرو ته لاره پرانستل شي. ټولې خواوې باید د تاوتریخوالي کمښت لپاره جدي هڅې وکړي. دا اړینه ده چې اجازه ورنکړو
فاسد عنصرونه د افغانستان سولې بهیر ته زیان ورسوي او یا په بشپړه توګه دا بهیر لمنځه یوسي. ورته وخت کې بیا افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستیالۍ دفتر یا یونما په خبر پاڼه کې ویلي چې افغانانو خپل منځي خبرو د ملاتړ لپاره باید تاوتریخوالي کې کمښت راشي. یونما هیله لري چې افغانستان کې تاوتریخوالي کمښت وکولی شي د قطر دوحې کې د باور فضا هم رامنځته کړي. د اسلامي جمعیت ګوند یو شمیر مشر ته به غړي وایي چې صلاح الدین رباني د خپل سرایو له کبله یې د دوی لخوا د جمعیت له مشرۍ ګوښه کړی شوی دی. هغوی وایي چې ښاغلی رباني د دغه ګوند د کنګرې تر سراوي پر وړاندې خنډ و او حساسو شرایطو کې د ګوند له پاتې د حکومت او سولې بهیر د ځپلو په هڅه کې و. له دې سره مهاله د جمعیت ګوند مرستیال احمد ضیا مسعود خپله مخپاڼه کې دغه ګام د یو شمیر غوښتونکو کسانو توتیه بولي او وایي چې ښاغلی رباني دغه راز د جمعیت مشر دی. یو شمیر شنونکي په دې اند دي چې افغانستان کې ډیری ګوندونه د ګوند معیارونه نه لري او د توکمیزو او اړخیزو ګټو پر بنسټ رامنځته شوي او له دې مخې خپل منځي ټیکاو نه لري. مگر عقلانه این نیست که ما حکومتی که فعلا امروز قرار است با طالبا در کارزار سیاسی است او را تقویت بکنیم تا جلو ورود طالبا را هم از نظر سیاسی هم از نظر نظامی بگیریم. اپوزیسیون بودن در وضعیت حاضر مگر به معنای از این نیست که ما در درون حکومت تخریب بکنیم. با یک قرار شدن یک شخص که ما خودش به تنهایی تصمیم میگیره، وقتی که دو سال سیارا از رهبری جمعیت که 62 نفر است، دیروز 48 نفر از اینا تقریبا 35 نفرشان حضور داشتن، چند نفر دیگه از اینا دیگه ویدیویی صحبت کردن. افغانستان، آذربایجان او ترکمنستان و دونو دول از مشران و دری ارخیز نسته پرون ده ویدیو کنفرانس للاری تر سره شوه. دغه کنفرانس که ولس مشر غنی ټینګار وکړ چې افغانستان د آذربایجان او ترکمنستان و دونو سره د پنګونې په برخه کې همکارۍ ته چمتووالی لري. هم مهاله ښاغلی غنی وایي چې افغانستان په پام کې لري څو 1.4 میلیون هکټار ځمکه د کرنیزو محصولاتو کښت لپاره چمتو کړي. دغه راز ښاغلی غنی ټینګار وکړ چې پاکستان او هند سره به د افغانستان له لارې د انرژۍ یو دهلیز رامنځته شي. امریکا وایي طالبان د هند شبه قاره کې د القاعدې څانګې سره همکاري لري. پینټاګون یو رپورټ کې چې کانګرې ته یې وړاندې کړی ویلي چې دغه ډله افغانستان کې پر امریکایي سرتیرو برید کې بنسټیزې ګټې لري. د پینټاګون د رپورټ پر بنسټ دغه همکاري تر ډیره افغانستان کې د طالبانو روزنې برخه کې ترسره کیږي. طالبانو ته یو شمیر نږدې کسان د امریکا دغه ادعاګانې ردوي او وایي امریکا باید په دې تړاو سند وړاندې کړي. د نرګس سورخش د رپورټ پښتو شوې بڼه. پنتاګون دغه رپورټ د افغانستان امنیتي وضعیت په اړه د امریکا کانګرس ته وړاندې کړی دی. هغه رپورټ چې جالبه یادښتونه لري، له یادې ډلې د هند په نیمه وجه کې د القاعده څانګې سره د طالبانو همکاري د امریکا دفاع وزارت طالبان تورن کړي چې دغه ډلې د هند په نیمه وچه کې د القاعده څانګې یوې برخې سره نږدې همکاري لرلې ده. پنتاګون ویلي دي چې طالبان او د القاعده شبکې دغې برخې په افغانستان او د نړۍ نورو هیوادونو کې د امریکایي ځواکونو موخه ګرځول او تلپاتې ګټو په موخه نږدې اړیکه لري. واشنګټن اټکل کړی دی چې د دغو دوو ډلو نږدې اړیکې تر ډیره په افغانستان کې د جګړې په ډګرونو کې د طالبان روزنې او ساتنې لپاره دي. انټلیجنس افیشلز، ملټری افیشلز هاف بین کلیر دټ القاعده. پوځي او استخباراتي چارواکو دا خبره واضح کړې ده چې القاعده د حقانی شبکه او داعش هوډ لري چې امریکا باندې بیا ځلي برید وکړي. که چیرې موږ په افغانستان کې خپل حضور ته په بشپړه توګه پای ورکړو، د دې احتمال شته چې دغه ډله بیرته پیاوړې شي او د دې له امله دغې ډلې پر وړاندې باید مبارزه دوام ومومي. خو په افغانستان کې د شرایطو له مخې وتلو څخه په بشپړه توګه ملاتړ کوو. دا یوه اوږدمهاله ستراتیژي ده چې موږ په افغانستان کې تر لاس لاندې نیولې او د دغې ستراتیژۍ له مخې ځواکونه به خپلو کورونو ته ستانه کړی شي.
our major base in Afghanistan. لا امریکا سره د طالبانو هوکړې له مخې طالبانو منلې ده چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو تدریجي وتلو سره مهاله اجازه نه ورکوي چې د یادې ډلې د کنټرول لاندې سیمې د ترهګرو ځانګړې توګه د القاعده لپاره د امن پناه ځای باندې بدلې شي. خو د شنونکو په باور د دغه دواړو ډلو اړیکې ډېرې نږدې دي او له القاعده څخه د طالبانو جلا کېدل وخت ته اړتیا لري. له همدې امله د سولې خبرې به له ننګونې سره مخ شي او جګړه به هم دوام ومومي. دشمن واضح القاعده ایالات متحده امریکا و از طرف دیگه هم بسیار روشن است که رابطه با طالب قطع نمیشه، پس لحاظ جنگ ادامه پیدا کرد. یو شمیر پخوانی طالب قماندانان دغه ادعای ردوي. دوی وایي امریکا باید دغه موضوع اثبات لپاره سند وړاندې کړي. دا چې دوی وایي چې امریکایانو سره د طالبانو د القاعدې سره د طالبانو اړیکې نه دي شلیدلي، ښه خبره به دا وي چې دا دوی ملت ته ښکاره کړي، دلایل پیش کړي. خو زه فکر کوم بې دلیله خبره د دوی کول دا داسې معلومیږي چې دوی هغه منافع چې ورته خوشحاله دي غواړي چې هغه منافع لاسته راوړي، خو هغه د دوی لاسته نه ورسي. په دغه رپورټ کې د افغانستان پر وړاندې د ایران سیاست څخه هم یادونه شوې ده. پنتاګون وایي ایران هم له طالبانو ملاتړ کوي او له بلې خوا په هڅه کې دی چې د افغانستان دولت سره خپلې اړیکې ښې کړي. د ډونالډ ټرمپ د ملي امنیت سلاکار وایي که چیرې رښتیا وي چې روسیې د امریکایي ځواکونو وژلو لپاره طالبانو ته پیسې ورکړي، د لوړ پوړو روسي چارواکو د بندیز په ګډون څو نورې ټاکنې به ولسمشر ته ورکړي. نیویارک ټایمز رپورټ ورکړی چې روسیې د هر یوه امریکایي سرتیري په بدل کې طالبانو ته $100,000 پیسې ورکړي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي افغانستان کې د امریکا پر وړاندې د روسیې دا ډول ګامونه نوي نه دي. د بهاءالدین انصاري د رپورټ پښتو ژباړه. له ټرمپ وروسته د سپینې ماڼۍ تر ټولو لوړ پوړی چارواکی خبرداری ورکوي په هغه صورت کې که تایید شي چې روسیې د طالبانو ته د امریکایي پوځیانو وژلو لپاره پیسې ورکړي دي، متحده ایالات به په ځواک سره روسیې ته ځواب ورکړي. If it's true there's be a lot of outrage but what I want to get into is on this Russia issue. تر دا مهاله هیڅ سند ثابت شوی، خو په هغه صورت کې چې دغه رپورټونه تایید شي موږ به د روسیې پر ضد د اقدام په اړه ولسمشر ته ټاکنې وړاندې کړو. د ولسمشر لپاره د امریکا امنیتي ځواکونو ساتنې لپاره بل هیڅ څه اړین نه دي. نوموړی هر څه چې په واس کې لري په افغانستان کې او نورو هیوادونو کې به یې زموږ پوځیانو ساتنې لپاره ترسره کړي. له دې وړاندې یو شمېر امریکایي سناتورانو د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او د یاد هیواد د یو شمېر لوړ پوړو چارواکو د بندیز لګولو وړاندیز ورکړی و. نیویارک ټایمز په نوي مورد کې راپور ورکړی چې د روسیې د پوځ د اطلاعاتو سازمان طالبانو ته د هر امریکایي پوځي وژلو لپاره پیسې ورکړي دي. ټرمپ وایي په دې برخه کې اطلاع څخه خبر نه و، خو سپینې ماڼۍ په دې وروستیو کې تایید کړه چې ټرمپ په کتبي توګه په دې برخه کې اطلاعات د مارچ په میاشت کې ترلاسه کړي و. زموږ استخباراتي سازمانونه تر دا مهاله په دې اړه اسناد نه دي ترلاسه کړي. زه فکر کوم دا ټولې کیسې جالي دي چې د رسنیو لخوا ورته لمن وهل کیږي او حقیقت لري. د امریکا بهرنیو چارو وزیر هم وایي واشنګټن د خپل هیواد ځواکونو پر وړاندې هر ډول ګواښ له هغې ډلې په افغانستان کې جدي نیسي. له امریکا سره د روسیې سیالي او په افغانستان کې د دې هیواد لاسوهنه نوې څه نه دي. روسانو د تیرو لسو کلونو په لړ کې طالبانو ته وسلې ورکړي دي چې د امریکایانو ژوند یې له ګواښ سره مخ کړی دی. موږ دغه مسئله جدي نیولې ده او له هر ځل مو له هغوی سره خبرې کړي او د دغه اقدامونو د درېدو غوښتونکي شوي یو. طالبان او د روسیې دولت دغه تورونه بې بنسټه بولي. د امریکا مشرانو جرګې د پوځي خدمتونو کمیټې هم هغې لایحې ته رایه ورکړه.
چې کولای شي له افغانستان د ځواکونو د ژر وتلو لپاره د ولسمشر د ځواک د مخنیوي موږ په افغانستان کې د روسیې فعالیت په اړه اندېښمن یو. واړو ډاډ ترلاسه کړو چې د روسیې یا بل هر هیواد لخوا د ځواکونو موخه ګرځول باید له کلک ځواب سره مخ شي. د وتلو په اړه هره پریکړه باید د شرایطو له مخې او هغه څه چې زموږ هیواد لپاره اړین دي ونیول شي، نه د سیاسي محل ویش له مخې. موږ د استخباراتي موندنو په تمه یو، غواړو چې پوه شو چې حقیقت څه دی. د استخباراتي بنسټونو ارزونې باید شریکې شي او حقیقت او دروغ باید روښانه شي. امریکا د همګړۍ په افغانستان کې 1600 سرتیری لري چې په 2019 کال کې د پنټاګون لخوا د وړاندې شوو شمیرو له مخې 30 امریکایي سرتیری په افغانستان کې وژل شوي دي. راتلونکو څو شیبو کې پلازمینه کې لوړو لګښتونو سره د کرونا د ازمویښتود بازار. د خصوصي روغتونونو د ناروغانو کچه هم تر دولتي روغتونونو لږه نه ده. لوړو دولتي څوکیو کې د میرمنو دنده له سرخوږی تر فرصت جوړونې. ښه راغلی. یوازې کابل کې دوو روغتونونو کې د ورځې څه باندې 180 کسان د کرونا ازمویښت لپاره مراجعه کوي. د علي جناح روغتون کې مسؤلین وایي د ورځې 80 کسان د کرونا ازمویښت لپاره یې دغه روغتون ته ورځي. اوس مهال په کرونا اخته څه باندې 70 ناروغان دغه روغتون کې بستري دي چې د 10% هغو وضعیت نازک بلل کیږي. له دې سره مهاله پلازمینه کې په خصوصي روغتون کې د ورځې څه باندې 100 کسان د کرونا ازمویښت لپاره ورځي چې هر ازمویښت نږدې 10,000 افغانۍ لګښت لري. د حدود 75 مریض د شفاخاری محمد علی جناح فعلا بستر هسته که د حدود 30% مریض ها وضعیتشان وخیم است. نظر به اینکه مریض د اعراض علائمش کم میشه مراجعه میکنه یا ایز که اعراض علائمش وقتر میشه، نظر به استدبابات معاینه که آیا مریض به ایکس ری ضرورت داره، یک سی تی اسکن ضرورت داره، یا معاینه پی سی آر ضرورت داره، و یا ای که یک معاینه خون، یک معاینه عاجل، یک رپیدی که میشه برش اون معاینه ضرورت داره، نظر به استدبابش همون معاینه را اینجا پیش انجام میدیم. لوړو څوکیو کې د میرمنو ګمارنې افغانستان کې هغوی پر وړاندې ستره ازموینه ده. وروستیو دوو لسیزو کې ډېرې میرمنې په افغانستان کې لویو دولتي څوکیو کې ګمارل شوي دي، له وزیر تر سفیر او والی پورې. دا ځل مو همکاران ته افغانستان کورنیو چارو وزارت کې د لومړنۍ ښځینه مرستیالې حسنا جلیل لیدو ته ورغلي چې چمتو کړای شوي رپورټ پښتو شوې بڼه به یې درته وړاندې شي. د سرتیرو په ډله کې د کورنۍ چارو وزارت درجه لرونکي او د حمایوي قمندانې لوړ پوړي افسران. د سیاست جوړونې او ستراتیژۍ په چارو کې د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت مرستیال حسنا جلیل 28 کلنه ده او د افغانستان امریکایي پوهنتون کې د سوداګرۍ ادارې په برخه کې زده کړې کړې دي. سترو پوستونو کې د ښځو ګمارنه تل سختي ازموینې دي. د دې سربیره چې تېرو دوو لسیزو کې په افغانستان کې ګڼ شمېر ښځې په لوړو دولتي پوستونو کې ګمارل شوي دي، دغه هیواد اوس مهال وزیره، سفیر او لسګونه ښځینه قاضیانې لري. خو د مخالفت بهیر کموالی نه ده موندلی. روزای اول وقتی که نقد میکردن من کاملا کوشش میکردم درکشان بکنم و امامیانه بگویم اصلا بدل نمیگرفتم، چون برداشت می بود که تا وقتی که ما شناخت نداشته باشیم مردم باید به مردم حق داده شود تا بفهمند که چون اینجا مسئله زندگی و مرگ است، مسئله امنیتشان است، مسئله مال و ناموسشان است، کی امنیت مرد تامین میکنه. اون نیاز داشت که مردم بفهمند که کی پشت پلان امنیتی مشیشته. حسنا جلیل لگان مخالفتونو تیره شویده. نور د کورنۍ چاره او دفاع وزارتونه د افغان ښځو لپاره بسنه نه کوي، خو ډیری کسان په دې باور دي چې ښځې د هغوی شایستګي او لیاقت په نسبت تر ډیره د اړیکو او شخصي پیژندنو له مخې لوړو دولتي څوکیو کې ټاکل شوي دي. ف
فرصت سوزی که در افغانستان اتفاق افتاده به یک کشور پسا جنگ هیچ جای دیگه انقدر فاجعه را تجربه نکرده. بنابراین شخصا جز افرادی هستم که با هر تعیین خلاف رشته مخالف هستم. دیگه بریم بحث جنسیت نیست، این سرزمین باید بالاخره مرزها را بگذرانه، فراجنسیتی باشه. افغانستان جوان جمعیت لری 55 سالانه د 500 عمر څخه کاته خو ناسم دود دی چې ځوانانو ځانګړې توګه ښځو باندې د مهمو ادارو رهبري کولو لپاره باور ونه شي. پرون اطلاعاتو ته د لاسرسی آنلاین سیستم پرانیستل شو. اطلاعاتو ته د لاسرسی کمیسیون کې مسؤلین وایي دغه بهیر کې هیوادوال کولی شي د هیواد بېلابېلو برخو څخه د اطلاعاتو غوښتنه وکړي. آنلاین یا پارلیکه سیستم یوه شیبه کې د 400 غوښتنو د څیړنې وړتیا لري. هممهاله د حکومت د رسنیو مرکز مشر اطلاعاتو ته د لاسرسی بهیر کې ننګونې مني خو ټینګار کوي چې اطلاعاتو ته د لاسرسی لپاره به ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړي. هیواد کې اطلاعاتو ته لاسرسی نوی سیستم پرانسته. اطلاعاتو ته د لاسرسی کمیسیون له یو شمېر نورو بنسټونو سره دلته اطلاعاتو ته لاسرسی آنلاین سیستم پرانسته، هغه سیستم چې مسؤلینو پر خبره د هیواد بېلابېلو سیمو کې اوسیدونکي کولی شي معلومات د انټرنټ له لارې ترلاسه کړي. هدف اساسی دسترسی به اطلاعات شفافیت و ختم فرهنگ محرمیت، محرمیتی که ناشی از نظام های بسته است می باشد. نشر اطلاعات، دسترسی آزاد شهروندان به اطلاعات به شمول قراردادها، اسناد مالی، اسناد اداری، عنصر مهم سلامتی نظام و دولت دانسته می شود. دی بشری حقوقو کمیسیون او د رونتیا څار بنسټ به همدانګه اطلاعاتو ته لاسرسی د ښاریانو بشري حق بولي. له حکومت څخه غواړي چې اطلاعاتو ته لاسرسی قانون په برخه کې هڅې وکړي. حق دسترسی به اطلاعات به عنوان بنیادی ترین، محوری ترین و کلیدی ترین بخش حقوق بشر مطرح است که حتی مفهوم بخش حق حیات میشه. تر اوسه هم د ځینو ادارو مسؤلین، حتی ځینې ادارې په دې فکر کدي چې اطلاعات او معلومات د دوی شخصي ملکیت ده او خلک حق نه لري چې وی غواړي. د حکومت د رسنیو مرکز مشر اطلاعاتو ته لاسرسی په برخه کې ستونزې مني، ټینګار کوي چې د دې بهیر اسانتیاو لپاره به هڅې وکړل شي. اطلاعات به مفهوم واقعیش در افغانستان در گردش باشه و تعهدات را که دولت جمهوری اسلامی افغانستان در اسناد تقنینی ملی و بین المللی داره او تعهدات عملی شود. بیان آزادی او رسنی د دوه لسیزو که د حکومت له لویو لاسته‌راوړنو څخه بلل کیږي. اطلاعاتو ته لاسرسی هر کله هغه ستونزه وه چې رسنۍ او خبریالان ورسره مخ شوي دي. له دې سره بیا زابل ولایت کې یو شمېر ولسوالان خپلې ورځنۍ اداري چارې د دغه ولایت مرکز قلات څخه پرمخ وړي. د زابل اوسیدونکي وایي د ولسوالۍ مرکز کې د ولسوالانو نشتون هغوی اړ ایستي چې د خپلو ستونزو هواري لپاره قلات ته ولاړ شي. یو شمېر دغه ولسوالان قلات کې د شتون له امله امنیتي ستونزې او ولسوالیو کې د سمو اسانتیاو نشتون بولي. خو د زابل والی بیان ټینګار کوي چې خلک د خاک افغان ولسوال پرته نور ټول ولسوالان خپلو ولسوالیو کې شتون لري. د زابل ولایت په ولسوالۍ کې د ولسوالانو نشتون څخه د اوسیدونکو اندېښنې. د زابل ځینې اوسیدونکي ادعا کوي چې ځینې ولسوالان په ولسوالیو کې شتون نه لري. د کارونو ترسره کېدو لپاره دوی اړ دي چې مرکز کلات ښار ته راشي تر څو ولسوالانو باندې خپل کار ترسره کړي. نو دغه ځای خو مشکلاتو باندې نه حل کېږي چې ولسوالۍ ته ورنهسي. په ولسوالۍ کې خلکو مشکلات ورحل نه کړي، نو خلک کم ځای ته ورشي، خلک له هغه ځای ولایت نه شي راتلی. دغه خراب حالات دي، له هغه ځای ولایت ته خلک غریبان روان دي. درو ولسوالیو بغیر اصلته د خپلو ولسوالیو کې خپل ولسوالان حاضر وي او پر خپلو وظیفو باندې وي او هلته د ولس دپاره خدمت کوي. د هغو کې به مبالغه وسي، نور مو ټول ولسوالان د لی په ولایت کې اوسېږي. ان تر دې چې ځینې ولسوالان مقرر شوي دي د ولسوالانو په صفت، اما خپلې ولسوالۍ تر اوسه پورې لیدلې نه دي څه معنا یو فعالیت. ورته وخت کې بیا د دې ولایت ځینې ولسوالیو ولسوالان مني چې د ناامنیو او د ځای اوسېدو نشتون له امله نه دي توانېدلي چې ولسوالیو کې شتون ولري.
خامخانه مشکلات سه ولسوالان د جنی ولسوالان مشکلات لري جنی به نه لري تاسو ته څه ضعیف دي ټول پرسونل ځای یې نه اورنيزونه سی وی دي ان شاء الله به د نږدې وخت کې به موږ ستونزې حل سي او پر وخت به ان شاء الله هغه وخت ځای کې ولسوال او تریمی وایدنو مسعودین ټول رسیدګي وکولي د زابل والی ویاند وی یوازې د خاک افغان ولسوالۍ ولسوال په مرکز کې شتون لري هغه هم د ناامنۍ له امله خپل کارونه بیا دلته مختوړي او د نورو ولسوالۍ ولسوالان د ولسوالۍ مرکز کې شتون لري نو هغه مسایل به یې هغې لپاره برازي او نور به تاسو اطمینان درکوو چې غیر د خاک افغان ولسوالۍ نه چې هغه ولسوال په مرکز کې ځکه هغه ولسوالۍ د تیرو څو کلونو راهیسې د دولت په ولکه کې نه ده د زابل لاس ولسوالۍ لډل یوازې درې ولسوالۍ په مکمله توګه د حکومت تر کنټرول لاندې دي او د وو ولسوالۍ ډیری برخې بیا د وسلوالو طالبانو تر کنټرول لاندې دي راتلونکو وروستیو څو شیبو کې نړۍ کې د کرونا وایروس وباله نه پای موندلو د آلمان د لومړی وزیر خبرداری د ممیزو د پروسس لومړنۍ کارخونه د څه باندې $1,500,000 په ارزښت هرات ولایت کې پرانیستل شوه د دغې کارخونې مسؤلین وایي رامنځته کیدو سره یې نږدې 250 کسانو لپاره کاري اسانتیا رامنځته شوې د هرات د کرنې مشر وایي دغه کارخونه کولی شي د ورځې کابو له 20 تر 22 ټنه ممیز پروسس او بسته بندي کړي اولین خط پروسس کشمش در ولایت هرات می باشه که ظرفیت پروسس از او در ساعت 2 تن و در یک روز تا به 22 تن پروسس کرده می تانه کشمشی که ظرفیت پروسس از او داره هر دونه کشمش سرخ و سبز می باشه با سفرهای دولت افغانستان از جمله سفیر افغانستان در عربستان سعودی ما جدیدترین صحبت ها را داشتیم و نتایج بسیار خوب گرفتیم و امسال اگر که محدودیت های کرونا برداشته بشه ما میتونیم که در اونجا صادرات بسیار خوب داشته باشه او وسم پت لوتلو که دی وات له بهر ادا چی د آلمان لومړی وزیر نړی که د کرونا ویروس و بال نه پای موندلو خبرداری سره راتون که شپک میاشت روپای تونن لپاره خورا مهم او حیاتی بولی د آلمان لومړی وزیر وای اروپا د تاریخ په اوږدو کې تر ټولو کړکېچن وضعیت او شرایطو سره مخامخ او کرونا هم مخ په ډیریدو ده بل لوري د شمالي کوریا مشر ویلي چې پیونګ یانګ په بریا سره توانېدلی د کرونا ویروس له خپرېدا مخنیوی وکړي له دې سره مهاله د امریکا د کار وزارت د جولای میاشت کې د 4.6 میلیونه دندې له رامنځته کیدو او د وزګارۍ به یې له 13% کتوالي خبر ورکړی خبري ټولګه په همدې ځای پای ته ورسېده له ملتیا مو نړۍ مننه تلپاتې د یوې هېواد مې